سلامونه او نیکې هیلې. زما نوم ضیب الله دی. دغه کورس چې میټلیب فار بګینرز یا میټلیب د نویو زده کوونکو دپاره موږ ترتیب کړی دی. دا زموږ دویم کورس دی. په دې کورس کې موږ به په لاندې نقطو باندې خبرې کوو، لکه مثال په توګه وینډوز څه ته ویلی شي، کرنټ فولډر څه دی، کمانډ هسټري څه فایده لري، او ورک سپیس او ایډیټر وینډو څه ته ویلی شي. راځئ چې میټلیب ته ولاړ شو او هلته دا څیزونه په عملي توګه باندې وګورو. دغه موږ سره د میټلیب ډیسکټاپ لی آوټ دی. په دې کې موږ سره بیلابیلې وینډوز اوپن دي یا خلاصې دي. موږ سره چې کومه اولنۍ وینډو خلاصه ده ایته موږ کمانډ وینډو وایو. کمانډ وینډو د میټلیب تر ټولو نه لویه خاصانه. کمانډ وینډو په بنیاد باندې میټلیب د نورو کمپایلینګ ژبو نه یا لینګویجز نه یو ځانګړی حیثیت لري. په کمانډ وینډو باندې موږ هر یو کمانډ په ځانګړې توګه باندې ایگزیکیوټ کولی شو یا چلولی شو، او د هغې ریسپانس یا ریزلټ یا حاصل موږ کتلی شو. او د دې وجې نه میټلیب ته یو انټراکټیو لینګویج ویلی شي، نه کې کمپایلینګ لینګویج. د کمانډ وینډو په حوالې باندې به موږ په راتلونکو درسونو کې نور هم په تفصیل سره خبرې کوو. راځئ چې کرنټ فولډر وګورو چې دا څه ته وایي. کرنټ فولډر هم د میټلیب یو خاصانه چې کمانډ وینډو باندې کم فایل رن کیږي یا چلیږي یا ایگزیکیوټ کیږي، هغه به دې ځای نه وجود لري. مطلب هغه فایل به په کرنټ فولډر کې هماغه موجود وي. او یا د کمانډ وینډو نه چې کم سیز سیو کیږي، کم ریزلټ سیو کیږي یا کم فایل سیو کیږي، هغه به په دې کرنټ فولډر کې پروت وي. نو داسې مونږ کولی شو چې دا کرنټ فولډر سټیټس مونږ بدلولی شو. دغه د اوسني فولډر پات ته بین دغه فولډر دی چې کولاو دی، او مونږ کتلل غواړو فار ایگزامپل مونږ ډي ډرایو ته هم تللی شو او ای ته هم تللی شو او بیا بیک سی ته هم تللی شو، چې په کوم ځای کې هم زمونږ فایل پروت دی او هغه سره زمونږ کار دی، هغه مونږ کرنټ فولډر ته راوړلی شو یا د هغه سټیټس مونږ په کرنټ فولډر باندې بدلولی شو. راځئ یو بله وینډو ده ورک سپیس ورته وایي، هغه وګورو. ورک سپیس بنیادي توګه باندې هغه ویریبل چې کوم په کمانډ وینډو باندې کارول شوي دي هغه ټول دلته کې ښایي یا ډسپلی کوي. مونږ په ورک سپیس کې د هغوی نمونه او ورسره د هغوی ویلیوز یا قیمتونه کتلی شو. که مونږ دلته کې په دې ویریبل باندې مونږ کلیک وکړو نو مونږ به دلته کې وګورو. ما په آنسر باندې کلیک وکړو نو ماته ښکاره کړ چې په آنسر کې دغه قیمت پروت دی. او دغه شان دی که زه غواړم د سمیشن د نورو ویلیوز کتل غواړم نو ماته یې ښکاره کولی شي. اوپن سلیکشن باندې هم کولی شم او وغیره وغیره. راځئ چې کمانډ هسټري وګورو. کمانډ هسټري کې موږ ته هغه ټول کمانډز پراته وي چې په کمانډ وینډو باندې کارول شوي وي. د دې فایده دغه ده چې موږ کمانډ بار بار په کمانډ وینډو باندې پرنټ کولو ته حاجت نه لرو، بلکې که موږ ډبل کلیک په یو کمانډ باندې وکړو نو هغه به موږ ته دلته کې اټومیټیکلی ایگزیکیوټ شي او موږ ته به د هغې ریسپانس وښایي. لکه مثال په توګه باندې که زه په هو کمانډ باندې ډبل کلیک کوم نو ما ته ښایي چې دلته کې په ورک سپیس کې موږ سره دغه ویریبل دی، یو آنسر دی، بل سمیشن دی، بل ایکس دی او بل وائی دی. او دغه شانتې که زه په سمیشن باندې کلیک وکړم نو ما ته ښایي چې په سمیشن کې موږ سره 22 ویلیو پرته ده. نو دغه ده کمانډ هسټري فایده ده. د دې نه علاوه یو بل لویه خاصه د میټلیب ایډیټر وینډو ده. کله چې موږ سره د کمانډونو تعداد زیات شي او په کمانډ وینډو باندې د هغوی ایگزیکیوشن یا چلول یا رن کول ګران شي نو بیا موږ ایډیټر وینډو ته راشو.
دلته کې موږ خپل ټول کوډ ولیکو او بیا رن مدد سره ایگزیکیوټ کو او د هغې ریسپانس یا هغې ریزلټ یا هغې حاصل موږ ته په کمانډ وینډو باندې راشي او دلته یې موږ بیا وګورو. د دې بله فایده دغه ده چې موږ په اسانۍ سره خپل کوډ ډیبګ کولی شو. مطلب هغې کې څه مسلې راځي، هغه مسلې سینټکس په حوالې باندې دي یا د سیمنټکس په حوالې باندې دي، هغه موږ دلته کتلی شو. د سیمنټکس او سینټکس په حوالې باندې به موږ په راتلونکو کې خبرې کوو. بس دغه بنیادي څو وینډوز دي د میټلیب، لکه موږ وکتل کمانډ وینډو ده، کرنټ فولډر دی، ورک سپیس ده، ایډیټر وینډو ده او سره کمانډ هسټري ده. نو هیله ده چې تاسو به خوښ وي. کور ودان، خوشحاله اوسئ.